چه کم سړی خودکشی کړی دا ځان یې وژلی دی په ګولۍ باندې په چاړه باندې په تماچه باندې ژوند یې ځان له ختم کړی دی نو حدیث پاک کې راځي صحیح حدیث ته نبی صلی الله علیه وسلم چې دا سړی به د مرګ نه پس هغه چاړه هغه زخر هغه اوسپنه چې په کوم باندې ځان وژلی دی هغه به رده په لاس کی او دی به ټول عمر ځان سره تر قیامته پورې دغه کسب کوي او د ده بهانه الله سره نشتا الله چې کوم جنت پیدا کړی دی الله چې کوم جنت جوړ کړی دی د الله د نبی صلی الله علیه وسلم وینا وه چې په دې انسان باندې چې خودکشي کړې ده ځان یې وژلی دی هغه جنت په ده باندې بند دی او حرام دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی په تیر زمانہ کې یو سړی وی او صحیح حدیث کې راځي د بخاری شریف وی هغه سړی چې وو هغه ځان خوک کو ځان زخمی کو ابی وینه نو درېدا تانګو د درد نه پریشان او د درد نه یو قسم له تکلیف ورته ډیر دیات ناغه وی راشه ځان به ختم کم نو ځان داسې خوک کو چې وینه نو درېدا اچ نو درېدا نو سړی مړ شو نو وی الله پاک وی چې بادرنی بادرنی عبدی بنفسه زما دې بنده تلوار وکړه زما دې بنده په ځان باندې تلوار وکړه زما نه مخکې شو ځان یې مړ کړ په حرمت علیه الجنت الله پاک وی ما خپل جنت په ده باندې حرام کو حسرت دنیا خسرت دنیا والآخرة دنیا امزان لروانا کڑا و آخرت امزان لروانا و تباکو لا تقتلو انفسکم قرآن ویلیو زان موجنه زان وجل ناروا دی کاغا پا موٹر سکل بانی زان وجنه دا سی ڈریوینگ که دا سی گاڑی چلے چه کلی پا یو سیز بانی ورولی کلی پا بل سیز بانی ورولی دا ڈریوینگونا دام خود کشیده دام زان وجل دی دا اگه شانتی کلپ نشوبان دی زان وجنی کلپ تماچوبان دی زان وجنی کلپ گولوبان دی زان وجنی تویز چال زور ورکو ما زور دی بل چال ورنکو زور دی زان لورکو زان لده خیرت خراب کو زان باندی دی جنت بن کو داد اللہ ویناوا داد نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویناوا چه آغا سڑی چه خودکشی کڑی دا آغا سڑی چه زانی وجلی دی پاغ باندی جنت بن دی وسنو زوانان وسان لار منتی دا پلار و توی دل تکالی تزا سبک لزا جماعت تزا اغوی نظم او زان وجنما پلار ور توی منزل زا اغوی نظم او زان وجنما پلار ور توی دی سړی سره مگر دادا ناکار سړی ری دا غلط سړی ری ددن وولا اخلاق دی خرابی گی اکردار دی خرابی گی خاندان دی پی شرمی گی زدر بان شرمی گم بچه ملامت اکی گم مام شرم و دیوی پلار تا نالما پلار اللہ نالما پلار رسول اللہ نالما او دی اخلما کنی زان وجنما نو ځان مړ کی خیال داده چې د پلار له زور ورکوما خیال دارې چې د مور له زور ورکوما پلار له زور نشي ورکولې مور له زور نشي ورکولې ځان له دې زور ورکو ځان له دې زور ورکو یو ځل یو سړی و د الله نبی صلی الله علیه وسلم ولید په جهاد کې صحابو ته وی دې سړی ته وګوره څنګه زبردست مجاهد و نر سړی ښکاری دو جنگی دو او پا کافرو بیسی پریستی و عملی بے کولی شا تراتلو والی نو و اللہ پاک نبی علیہ السلام تا وحی کردی و اللہ ور تا خودلی و چه دا سڑی جہنمی دے نبی علیہ السلام مرگرو توی جہنمی دے اغیوی دا سن چل لی اغیوی تا قتل چه دا خو مجاہد دے دا نبی علیہ السلام دا زمانی سڑی دے اغی اوزے که زخمی شو او چه زخمی شو نو دا درد دا تنگو او تور ازان تو درولا دی خیٹا که زان لور کلا ورسم لاستا پی زانی مڑکو مطلب سو خودکشی والا سڑی چه دی کدا اللہ پیغمبر سرا پا جهاد که مرگر شوی دی خو خودکشی گردی دا زانی وجلی دی دا سڑی ری دی جنت پا تما باندی نی